قال الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تقول ما بحكي الاستاذ سودا دراور تمام ومنو مشاران في دمرانية الطور غرض بني دلتا براتك بني سادات سماجي تحريك من طرف تتوسط خوشان بي دا سوشل میڈیا والا شکریہ ادا کروں زکا چی پا ہر کار کی دا میڈیا یو اہم کرداری دا دو پا محنت اور دا دو پا وساطت سرا اگا خبرہ حکام بالا ترسی اس آخشا خبری اتری اکڑلی تفصیلی دا یو سیاسی غنڈا نا دا چی منگا دا کی اوٹ گفتنو نراغلیو ایاد سے پارٹی شمولیت پہ آگے دفار راغلی ہوتی منگا دے دفار یو زیشی ہو چی دائے اور دو خاندان دی او دا دوارا مسلمانان دی او زمونگا ستا سرون دی او دا کم کس چی قتل شوی دی نو دام زمونگا رور دی دا دا پس پاندگان چی دی اغم زمونگا رون دی او زمونگا بچی دی او زمونگا رشتہ داری خود لوی ادا دا چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا پہ یو سوچی سمجھی منصوبے پر تحت بنے دا سی یو سیاسی ورکر دا علاقی نمائندہ دا لاری میں لنکرے شوے دے یو دا آگے پو جمنی دا علاقی کی دا یو بل شرفا خاندان میں دا آگے الزام لگو رشے دے چی دا دوار خاندانونا منصوبہ دا خدا دا علاقے دا پارا دا ملک دا پارا دا قومیت دا پارا زہر قاتل دا زدہ اگرور قومنو مشرانو تردائیو اپیل قوما کم چے مخامخ ناستی او کم چے دا میڈیا پا ذریعہ منگوری دا مقتول خاندان او چامن چې دعوه شي د دغه خاندان سایټ ته کی او خپل پترو منی د دې خبرې مکمل تفتیش وکړي د حکومتي سطحې منی یا په خپلې سطحې او د دو اصل قاتل چې هغه منظریام ته راولي ځکه چې دا د یو دو خاندانو په منځ کې دا مسله راغل ده نو دا بیا قومیت ته د دې وایرس رسي کله چې دا خبرې قومیت ته شي نو دې منی د علاقې او د ملک انتہائی بدنامی اور بدامنی دوڑ کی منگا قط ہم تری خبری پہاک کی نیو چھے خدای مکہ جگہ دما سکر اور چھے او یو بی گناہ انسان قاتل اگرزی نوزا اگا وقت اللہ مرا ولی خوزا با پا عدالت کی مداری ہم چھے قاتل دے زکا چھے منگا تحریک چھے جو کردے دادی دے پاران دے جو کردے چھے منگا سیدان برا پاسو او بجائے ددی چی دا قوم اصلاح بکو باقی کی بمونگا بیا اختلافات پیدا کو دا اصلاح دا پارا جور دے دا انتشار او قومی اختلاف او دا علاقی کی دا تشدد او خپل بدماشای قائمور دا پارا سادات سماجی تحریک وجود کی نگر آگا دا سبیدار سیا پنوم منی پیجنم دا سرزمان ذاتی تعلقات تی او اکثر او بیشتر د زمون را د ملاقات نه په دی وجه قاصری چې د دې علاقې کې زاکثر ویلو چې د سلوکی او خیبه دي کې مونږ دی وي زدا د مواري تاسو د ټولو په مخ کې د په سر راځو که چرته دا سیدان قاتلان ثابت شو نو زمونږ روکه شته به د مقتول د ورثاو سره تر قیامت ورځې پورې منګه دا آغا رور دا رور ولی قطحن قائل نیو چی آغا دی قاتلی، آغا دی ظالمی، آغا دی ڈاکوی، آغا دی شرپسنی او پا ملک کی، پا علاقی کی، پا گوان کی دی انتشار پیدا کی او خپل وزماشی دی قائمی دا آغا سر مون ایس قسم دا آغا زمون سکر رو روش رون اخوماتا ستوی مون طول دا کلمی رو روی بیا منگا زانتا اهل رسول ویو او بیا موږ یو تحریک جوړ کړ دی هغه تحریک صرف او صرف جدید لپاره دی چې هغه موږ خپل د قوم پہچان خپل د قوم خدمت او بیا د تمام مسلمان خدمت وکړو
کدا تو په دې باندې دا پروپاګاندا خوري چې سیدان په دې خبرې باندې متفق شي دي او دا قاتل ملګرتیا کوي، نو کله چې تاسو قاتل ثابت کړ نو موږ به د مقتول د ورساو سره اوس هم زموږ همدردي ده، بیا خو به سل په سلې ان شاء الله تعالی. زه تمام د اګرور قوم ته، د تورغر قوم ته، د منسیری او د میډیا زموږ چې کوم دارونه دي اهم کردار په معلومات کې ددو دی، دا پولیس محکمے تا دا درخواست کوں چی سنگا چی ساکشاہ ہوئی چی مزید دا دی مقتول دا ورثا و تحفظ شی، خدا نہ خواستا چی بدے کی اگو چاچی دا منصوبہ کرے دا ہر چاچے کرے دا اگا بدے کی مزید صدا سی کاروئی ہو کی چی اگا دوتا رخصان ورسے، نو حکومت تم دا اپیل کوں اور دے قوم تم دا اپیل کوں اور دا اگئے دا محکمہ پولیس اہلکاروں تم دا کی کوشش دے تحفظ ورکیش واخر دا